بسم الله الرحمن الرحيم. بنقول سرداري عبد الرغليو سرداري عبد مختلف زينا توستا من خيو مختلف باجو ولا دبلو ولا سندرو ولا نور مختلف ديمونو ولا بيتي دم مزيم. السلام عليكم. وعليكم السلام. سنجي رورا خير ده كم زي زخو جمرود يمرود تمرا لري راغلي مثلا جل دخل کو وچ را صدرياب کي کي کشتي قسم قسم ها لري لاكونا خلق راغلي بس مون گجرا صدرياب کو سر سنگ ما کشتي جو گر زيدي هر جو گر دن کشتي دي پان دي دو نور دي کي چيو گتو کشتي جن نام صدرياب کو درخ ما هول داي او ٿلي پياري او شاي در خل لري زنا خل راغلي سہولت کي خاي در سہولت کي فيملي عبارت سنگي زاي او خلق تو يم شرا صدرياب لگ راشو ولا صدرياب گورو سنگ ما هول داي مو بو گتو مون ته هوټل مطمئنيو خپل جمرود نه راغلی یم صدریا ماحول چې ما وکړه ډېر ښه ماحول دی زه غوته مطمئن یم ستا چې چاغوښې ډېرې خوړلې از ما ښه کېږي دلته دلته زه اوس پلانم دا پاس هغه چې وختم خو ما منځ دي سر وګرځولو چکر دې ووهل چکر مې ووهل از ما وشو رواني ټیم راکو مننه. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه یې بھائی جان؟ ښه متخه دا کوم یو ګاډه دا لانچ ته کنه موټر سایکل موټر سایکل دی څومره رفتار یې ډېر رفتار غوړېدا دی کې سولوال انجن دے سولوال انجن دے 100 روپے ٹکٹ ہے تے 200 روپے جو کا تو کا سان 400 روپے 400 روپے دو کا سان ہاں دو کا سان ٹریول خپل کا نخپل وے چلے نہ ڈرائیور سره خپل کا تو نسے چلو ہاں تو ور دے نہیں شی نہ نہ سو کم سیفٹی وی اے سب نے کی ہا سو کم نہ ور دا سیفٹی گنا دے دے دا باچے کنا ور دا جاکٹ باچے ہاں جاکٹ باچے سیدھا وانے چے بیا مشکلہ جڑی حال تو حکومت داڑا خدا کرے اے پیسے رڑا اختر دے سمرا خلا زی دا ورزی اثر لگ مڑا ڈیر خلے وڑو کے اختر کے ڈیر خلے کی گڑ اختر کے تم خپل مزہ نہیں ماشاءاللہ میلا ہو ڈیرا گرم میلا دا کوہ شان نہیں کنا انت گرانیم دڑیرا گرانی آ کنا مہنگائی دڑیرا پیٹرول گرانی کنا پیٹرول کو تو 50 روپے لیٹر دی دا تو زو دی نورو علم کار پر گئی خپل رگی کنا گیا کی ہاں اج فیملی ور سری مگی سر خپل خلے آ گئی کی ہاں وا بیا گئی کی صحیح زمانہ نہ السلام علیکم. وعلیکم السلام. سنگے بھائی جان خیر دے کم دے یہ رنگ وہی والے لیو غوا علی ہاں تو تر خبر کو چکر تر اگلے یہ سدا سر ماحول سنگ ہے کل ڈیر نہیں رکھ لی نورم راجو تم پکے ہوگا تھا अरे किसी के चक्कर में करे वाला सितर का शूज आ जाना गाड़ लंबा रखो किस्ते वाला खाए आओ फिर भी चक्कर में शायद खराब भी क्यों ना मंच की ना खराब भी यार हमारा खाने नहीं समझ में लड़ो ऐसे कर दिया खर्चा लगा 2 रुपए टिकट है अयोर ड्रेस आ ड्रेस हां वो सब ना ड्रेस आ रहा 300 रुपए कम से पूरे बस आ रहा है गाड़ी पूरे यार ड्रेस और ज्यादा नहीं मेरा तो सीट डीजल ग्राम दिखे डीजल ग्राम हां की की सही यार अख्तर दे मुबारक शाह नेहरू वास्ता मुबारक शाह संग है मजदूरी स्टा का ना बस टीम दी देरी की शिल पे कतल शिल पे कतल कम से पूरे चक्कर और के दादा का काम मुगान पूरे बुझ वापस आया वो बस रहा वाले सो को दे गुर्जी की ना देना ना ना सो पेनो मुर्जी कल बशौक ही जी बगे पापा शौक हो मानना कैमरा कौन अख्तर दे मुबारक हेरो से मुबारक शरोरा करो قربانی نکڑی اگر مبارک شاہ مننہ قدر من شی نو غوخه نی خوڑلی جی بگوڑے خوری او دے پیل سور دے اگے پیل سور دے رورا دیکھی سے سور دے دیکھی الی دے رورا بار پہ اگے سنڈی ہاں مزہ کئی مزہ کول کول کئی سنگ بنا کئی سردار اپ تا پکم نظر گورے بدی نظر گورا خپ چکر پ نظر ورتا گورا مخ چکر دے ہما ہول لے رورا فرنگی نرا خپشتا گور یاران دوستان نظر ورتا خ چکر دے سس پکیو کتلو کم کم سینو کیو خدے ټول کینا کا زنګو مانګو غونډو کیو خطر رقم ایدا خما دیو کا او ټول دینو کیو ګرځي ډیر مزیدار ماحول ډیر مزیدار کا شوګان یو کا دی شوګان هم نه کتل شوګان به ځه اوس وای نو اوس ورځي او سات پس وړي کا نور دیب کې سو کا تل یا نور دې سزړا چې کیو ګرځي ډیر ارث پکیو یار ډیر مزیدار او ډیر مزیدار خوندر دی ته وو ورا سي ا کیمرا نه ستاو کا لګټه سي بالکل بالکل موسم هم ښه موسم ماشاءالله دی اخر څنګه وځي خیر دے دیر گڑ وڑ نہیں ولا سکول وے بولے بریخے میں بولے بریخو کار کو سے کار کی رنگ سازی رنگ سازی کی ز اختر دی مبارک کی دیر منن ملگرو دا تا سوگا تو سرداری اب تر غلیو دے اختر سلورم اورز دا مختلف فن والا تا اس تا منگ میشن کڑ لوم خیل خبر میں سوش میں لری لری زین نو خل لغلی چکر تر غلی ماشاءاللہ سرداری اب یو خزائے پر امن زائے ہر چوک رات لیشی فیملی صرف لیشی مختلف میلے جوڑے کڑی د اختر خوشحالی د پارا اغو خلکو د پارا چې کم لری نشی تے سوات تا نشی تے کلام تا نشی تے مختلف زینو تا نشی تے نو دل ترات لیشی مختلف میلے پکې مختلف چڑیا گردی مختلف کشتی پکې
نو راشه دل ته خوندونه والی مزه والی فیملی سره راشه انجوای کی ډیر مننه قدرمن شه پښتون چارځه کی موږ خپل دوغان کیسه د مال زما کیمرمن جاگیر خان لره اجازه تو سلام